ایکشن کمیٹی ما ته وای چې دا پندال دلته نه اوچت او د وای شانسلر په کور بکینو مونږ به ټول دلته نه پاس ولته بکینو کماته زما جوائنٹ ایکشن کمیٹی وای چې دا پندال دلته نه ختم او برزو او د دې ایڈمنسٹریشن کاریڈورز کے اوپر دفترون کو کینو مونږ به بیا هم د دې په مشرې کې هم هغه شان ته کو خو خپل اتفاق او اتحاد او نظم دا به د لاسه نه پرېږدو ځکه دا هغه وخت دی چې دې کې که یو نیم دانه داسې وي لکه تاسو څو ورځې مخکې کتلې وه زموږ کې یو ملګری راپاڅېدو وایي ما ته ډېر تکلیف دی ما خوب ولیدو چې زما تنخواه حرامه ده خدای دې په خولی نه مې بکواس وباسي دا یونیورسټۍ کې چې داخلي د سمیسټر کېږي ستمبر نه والي تر جونه پورې دوه سمیسټره سبق خولي کال کې دوه سمیسټره وي ستمبر نه والي تر جونه پورې دوه سمیسټره وي دا تیر سیشن په دسمبر کې شروع شوی دی دغه درې میاشتې چې د ماشومانو تعلیم ضایع شو د دې تپوس چا د ډایرکټر ایډمیشن نه وکړو د دې تپوس چا د رجسټرار د وایس چانسلر نه وکړو زما خو یو میاشت احتجاج وشو وایي کوم دوه هفتې زما خپل سپرینګ ویکیشن وو زما د ګرمې چوټیانې زما سپرینګ ویکیشن زما دپاره دومره اهم دي چې د دې د وجې نه په کال کې زما د دې نورو ټولو ملګرو کلاس فور کلاس تھری او افسران د دې په کال کې اته څلوېښت چوټې دي د استادانو په کال کې دولس چوټې دي د هغې وجه دا ده چې د دې سپرینګ ویکیشن دي او د دې د ګرمې چوټیانې دي نو زما هغه چوټي چې کله تاسو ریټایر کیږي نو هغه انکیشمنت کیږي 365 ورځې د استاد هغه شی نه کیږي هغه ته دا انکیشمنت نه ملاویږي ځکه چې د ته سمر ویکیشنز ملاویږي نو زما د بهار چوټې په هړتال کې تللي دي د دې باوجود به سمیسټر زه پوره کوم که هغه زه جولای پورې سمیسټر وي که هره طریقه کوم د هغې نه بعد هم د شپې وي که د ماښامې وي زما شاګرد په ټویټر باندې په واټسایپ باندې په ایمیل باندې رابطه کې دی خپل استاد سره نو دا الزامات چې کله دوی لګوي چې د شاګرد وخت ضایع کیږي د دې وخت د ضیا واحد ذمهوار زما د یونیورسټۍ وایس چانسلر او د هغه نه زیات ذمهوار زما د صوبې چانسلر دی چې یو میاشت نه احتجاج روان دی او دی دا ادریس نه لرې کوي